بسم الله الرحمن الحيم. یو رو پوښتنه کړې ده، وایي موږ دلته په عربي هیوادو کې اوسیږو او دلته اکثره وخت د اول اذان تر وخت مخکې کیږي، وروسته بیا خطبه وایي او دا دوهم اذان چې وسي د هغه متصل خطبه وایي. دا دوهم اذان هغه وخت کې چې وخت داخل سي. اوس چې دا دوهم اذان دی وکي، نو موږ ته دوې لارې پاتې دي: یا به خطبې ته غوږ نیسو او یا به سنت کوو. که سنت کوو نو خو خطبې ته غوږ ایښول نه راغله، او که چیرې و سنت که خطبې ته غوږ ایږدو سنت پاتېږي، نو موږ ته څه کول پکار دي؟ آیا تر وخت مخکې سنت کول پکار دي که سنت پرېښول پکار دي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې محترم وروره، زموږ د مذهب معتمد کتاب بدائع په اول جلد صفحه 298 کې لیکي چې دا دواړه اذانونه به د وخت تر داخلېدلو وروسته کیږي. چون هغه کسان د نورو مذاهبو پیروان وي، د هغو له آنده تر زوال مخکې هم اول اذان کیدلی سي. نو ستا لپاره پکار دا ده چې کله اذان وسي، نو در اذان وروسته د سی خطبې ته غوږ کښېږده، سنت مه کوه، ځکه دا سنت وروسته هم ته کولی سي. او خطبه دا هغه اورېدل لازمي دي او ادب یې ساتل لازمي کار دی. نو د خطبې بدیل نسته، د سنتو بدیل سته. نو لهذا تر دغه دوهم اذان وروسته ته خطبې ته غوږ کښېږده، کله چې لمونځ وسته وروسته بیا هغه سنت راوګرځوه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.